زما محترم مشران و کشران زما بیان ته خاص ضرورت نه و ځکه چې دا کوم جماعت راغلی دی زموږ دې جماعت ته نو درد دل عمدہ ہوئی اور دل پکار دی بہرحال ددی تقاضا اس دو خبر استاس و پمخ کی کول یو دا کہ 1,24,000 انبیاء علیہ الصلات والسلام اغا دے قوم تبچ اللہ پاک رولے گل نور سرب قانون امراغ قانون با جوڑ شوے پاسمان کیو او پیغمبر تبراغ ہے چتبا دیکھ پل قوم تا ددی قانون وضاحت کے او خپل قوم تا بداؤ ہے دا اللہ پاک ٹول رضا چھے دا اگر پا دے قانون کے دے دے قانون چکم الار خود لے دا پا دا الار بزائی کد دے لارنا اخوا دے خوش ہوئی نو اللہ پاک سر بستا سو زیر نہیں دا قانون عزیزانو سل صحیفے وی او سلور کتابونو تورات انجیل زبور او قرآن قرآن کریم آخری قانون دے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخیری پیغمبر دے نور آسمانی قانون راتل ہم ختم شو اور انتخاب دا انبیاء ہم ختم شو ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین فدا باندھی نبوت ختم شو دن اپس کو بل پیغمبر نہیں قرآن کریم نہ بعد با بل کتاب نہیں دد پیغمبری باؤں تر قیامت پوری بھی اور دد تا دا کتاب چما نازل کرے دے دا بام تر قیامت پوری دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ویلو والا قانون پدے قانون کے عزیزانوں دا ہر مرض علاج دا ہر مرض تاسو تا پتہ دا حدیث کے راضی چی یو ڈلبا پا قیامت کی داسی وی چابا بے پختنی جنت تلاش نہ بے پیشی اوشی نہ بہ ورسر حساب کتاب اوشی بے پختن با اگی جنت تلاش دا با کم خلق دا با اغم متوکلین وی چکتب ایونی سی دارو نخور
ولي كفى بالله طبيبا كسمرس كراشي علاج نكي كفى بالله حكيما استاسو رشتيا هوئي چه پا دي طول دنیا کی با پا اولیاءو کم داسی سڑے ونخائي چه اغا دمر متوکیل عزیزانو دا تاسو تا پتا چه پا غار سور کی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم سرا ابو بکر صدیق نو ابو بکر صدیق خیالو کو چې د غار سور کې دا سوری سوری دی دی کی چرته دشمن مونږه اون ګوري او دنه نارانه شي او زما محبوب ته تکلیف نه رسي نو دا خپل کمیسی اوشلولو او پټولو سورو کې خو یو سوره پاتې شو چې هغه د پاره کپڑا نه و نو ابو بکر صدیق دا یو خپا اگده کرا او دا پونده چه دا دای پا غسوری کی که خوا او دا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم سر مبارک چه ده اغا دا ابو بکر صدیق پا دی پتون بانده پروت او دام رتبه دن وی سر دی زما پا پتون که دا رده وطن دی پا کی نشتا بالختون آغا بم رضوہ و آغا بم شان ہو ابو بکر صدیق پا دی پندہ باندے مارو چی چلو نخپای چرادا سکڑا دا دی دیر درد نئے سترگو نا اوخی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دی مخ مبارک پریواتی حضور علیہ السلام چی ورطو کتے چی ابو بکر والی جاڑی و یا رسول الله ډیر وخت شو چې مار چې چلې ما خوځېدم ځکه نه چې ستا په خوب کې چرته فرق رانه شي خو دا سترګې مې بې ادبه وي دا اوښې ټینګې نه کړې شوې ستا په چهره مبارکه پرېوه ویلې ښه او مار ته یې آواز وکړو چې راشه دې مار چې راغې رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم الحمد ویلا او دا ابو بکر پا دیکھ پای چوف کرا ابو بکر وی چی پا خدای می دی قسمی کما تا دام محسوس کده چیزا چر تا مجای خوڑ لی وننزل من القرآن ما هو شفاء قرآن نلوی شفاء پتی شکید نو مار ته ویل چې ولې دې د ابوبکر صدیق وخوړو ورته ویل چې یا رسول الله عیسی علیه السلام تقریر کولو نن نه شپږ سوه کاله مخکې او ستا ذکرې خیر یې کړی و چې په مکه کې هغې نه به بیا هجرت کوي مدینې منورې ته او په غار سور کې به سو وخت تیر ای نو زد شام نراغل ما و پا دی غار سور که شپک سوا کالو شو چستا دی دیدار پا انتظار ناس دی مار وی مار تولی سولی ابو بکر صدیق بند کلی چه ما تا تا پا کی کتا دا یو پاتیو دی که خپا کی خوا تو خدای قسم چې ستا په عشق کې داسې لیونی وم چې په ځان پوه دیم او په دمې چک لګولې عزیزانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عشق سره د مارانو هم دا عقیده ده دا مې دې پورې درته وایي چې هغه کومه شفا ده چې په قرآن کې نشته خو خوله ورته پکار ده زمونږ خولې هغه نه دي
رسول الله صلى الله عليه وسلم په عمر باندې لا سوالو او ډیر خوشحال شو. یو سورۃ فاتحه کې چې کوم اثر دی آپ مخ د ځمکه د دنیا په علاجونو کې نشته. یو قل هو الله احد کې چې کوم اثر دی د دنیا په مخ په هیڅ علاج کې نشته. خو خوله والا پکار دلته یو زیارت دی اخون پنجو صاحب ورته ویل دا ډیر لوی ولی و نن دا صدرې سوا کاله مخکې تیر دی په لاره روانو طالبان ناست وو روټۍ سپوره وه ترکاري نه وه ده ورته وویل چې ولې خفه یې روټۍ شته ترکاري نشته ترکاري نشته وی منګۍ روان منګۍ چې راوړو اخون پنجو صاحب رحمت الله علیه یو ځل الحمد و درې ځله قل هو وویله او په منګۍ چوف کړه ویل ځئ بچیا خورئ چې منګۍ داسې کو غوړي وو طالبانو پکې روټۍ شروع شو چې ښه یې وواله یو طالب پکې وویل چې هلکه سبا لم لږه پرېږدئ نو نورو ویلې چې سبا لم سله پرېږدئ الحمد قل هو موږ له نه راځي خو پچوفکه وبیا غوړي کېږي به کړه سبا چې بیا روټۍ رالې وظیفې نو نن یو افسر راغلی نو ما ته ویل چې اجازت غواړم دا جوماتونه ټول رجسټریشن کی نو ما ورته ویل چې په دې مې پوهېږه چې زه تنخواه به م په کی که نه هسې دا مولیان خسیان کوي وی چې څه خو به یي مال که صحیح خو رجسټریشن یې وکړو که څه نه یي نو په بلار وها بجلیګر مولا رجسټریشن والا نه دی په 50 کالو کې ما چا تک ټیټه خبره نه ده کړې تاسو دوا پکار ده په 50 کاله کې بجلیګر مولا د وزیر دفتر نه دی لیدلی نه ورغلی دی نه یې د څه کار ورته ویلي رجسټریشن کیږي او پلانیټیشن کیږي وہی تدبیر کو ند بندہ و تقدیر نہ دانت تدبیر کو ند بندہ و تقدیر نہ دانت آنکس کے نہ دانت و نہ دانت کے نہ دانت یو انسانی تدبیر دے او یو خدای تقدیر دے عزیزانو پا دے ازمکا چھ سکی گی دا دے انسان تدبیر نہ دے دا اسمانی تقدیر دے پینزه شیزونه دی چې دا غی علم سوا دا اللہ نبل چاہتا نشتا پینزه شیزونه ان اللہ عنده علم ساعة دا قیامت علم ای چاہتا نشتا چې کم او رز بانده با قائمی وی او رز با دا جمعی وی با کم تاریخ با قائمی گی دا ای چاہتا بتا نشتا وینزل الغیث باران بکل کیگی دا علم سوا دا اللہ نہ بل چاہتے نشتا ویعلم ما فی الارحام او دا مور پا خیٹا کی با الگ پیدا کیگی او کا جنائی بکیگی دا ملا تا وما تدری نفس مازا تکسب و غدا ایس نفس تا دا علم نشتا چیزا بس آباد سکار کو پیرا دا یو سکڑی وی اور پیخا سچلو شی ور پیخ بل تر هر کته تاسو د بلوچستان ولا کده غن پیږي زور دو کې خبر نه نه ته په خو سامان شي ور بش اراده یو څه کړی وي او ور پیخ بل تر و ما تدري نفس با اي ارض تموت ايش نفس تدا علم نشته چې زما مرګ به کم ځای کې وي زما کم ځای کې مرګ کې پکور کے وہ مڑکے گم ایکسیڈنٹ کے وہ مڑکے گم جہاد کے وہ مڑکے گم بم نہ وہ مڑکے گم ڈز نہ وہ مڑکے گم اس علم اس نفس
سليمان علیہ السلام تقریب کولو ازرائیل علیہ السلام داغه مجلس تر آگئی یو بودا سپینگیری پا کناستو نو آغا تا دی ازرائیل دا سی دیر کتر سليمان علیہ السلام نے تپوسو کو جدا سوک تے ما تا دیر گوری وران وران ورطیل دا مرک فرشتہ دا ویل دا دا کتر خو ما تا خطرناک دی اے سليمان دی ملک نما لری کر دا خبره کیده پا شام کی سليمان علیہ السلام هوا تا حکم کو دا شام نے روچت کو دا اندوستان زمکی تے رو اسرائیل نے تپوس کئی چی دا ولی دی بودا تا دا سی کتر ورطوی جی ما دا وجه دا دیر تعجب نا ورطا کتر ما تا حکم شویو چی دن روح واخلا پا اندوستان کی پا فلانی زیگی او دے ناس تے پا شام کی کلو سپینزم نٹا پاتی دی دا دا روح قبض کولو کی نو حیران ہم چی دے پا پینزم نٹا کلتا سنگرس وی سلیمانا دا اللہ وادی رشتی آدی بس ور پسی را پاواش ہو را غیر ساز مکا کتی روح واغست نو وما تدری نفس بی ای عرض تبود اس نفس تا دا علم نشتا چی دبا پا کم از مکم رم دبا کم دے کم رکی نو عزیزانو من سشی نا طالبانو چی بیار حمد و قل ہو ویلا او پا منگی چفکولا غوڑی کی گی نا غوڑی چفکی غوڑی کی گی نا بیا پیا خون پا جو سے برا گئی ویلے کہ بیا سے چل دے وی جو مغا الحمد و قل ہو دا منگے پی چفکو نا غوڑی کی ویل بچی الحمد و قل ہو مغا دا خو خلا دا خون پا جو نا دا خلا والا پکار دا نو زمون خلے دا خون پا جو نا دی دا آغا قرآن دے د سار مونس کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولار دی تلاوت کوي او د پیریانو یو عظیم جلوس تیرې دو ورته ودرې دو چې وای ورې دو او سو وخت کې خپل وطن ته لاړ پیریان نو خپل دنیا راغونډه کړه پیریان او ورته وی چې انا سمعنا قرانا عجبا يهدي للرشد مونگ داس قرآن واورے دو چاگا سڑی تا دسا ملا رہے ہدایت کے پیریان ٹول لے ونی شو قورال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے دعوت دے تبلیغ ورد چی تراشو مونگ تا تبلیغ وکاو دا قرآن مونگ تا موائے لکھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مستقل وقت پیریانو تلاڑو دنیا پکی اگا ورزے یو دو کسا مات را لی ایو چیو اس کل داسی چل کئی کل داسی کئی کل شنڈ خوزی خبری کئی مالی چل سدے بچا ویل با سر او مرگر را غلے دے دیو بند فارغ دے او تا سر تی کتی مال سوک دے مال چی دا ور سر مرگر سوک دے دا بخی سوک دے وی جن دے پا دیوبند کی دورہ کڑی دا دا مولانا مدنی نا اوستا کتو تر آگلے نو زور سر دا خبری چکوم نو ورطایم چی تا ورطو خیم ہو کنا وی باتی وی چی ما ورط خایا ما تو دمرا ورطو ہے چی ستا کتو تر آگلے نن پا ہر درس کی دا پا خدای باورو کئی پا دی چرخ خیلو کی یو افیس سے چاغبا پڑندو سترگو حج تتلو زدر تنشم بیلے چاغد کم قماش بزرگو داغا کم رتباو تقریر میں ہو داغا پا جماعت کی زسم لاستم دشپی دو بجیوی چسا آواز میں وقت تر آگئی چسترگی میں پرانیستی چی گورم یو شل پینزیشت الکان ناشتی سپین ٹوپائی پسر دی او لگیا دی افیس سے اپنا گردان کئی نو زہریان شم چی پدیش پس کئی دا خیر مال طالبان بھئی دا آغا سر درس بہو ڈیر لوئی چسترگی میں پٹی کی یو پینزی میں نٹا پس میں چسترگی کلاو کی نوی سمنا او دے پا منز والا آر دے جی منز یو کو مانا فسر
دا ماشومانو ته دې سبق څنګه ویلو؟ ویلو دشا ودشا بس هم لاستم خو خوب نه راتلو. سهار لمونځ چې وشو چای م څکلی وم هغه سره مالې حفیظي صاحب ما ته به دا خبره کوي چې دا بیګا څه چل ویل. دا پیریان دي د ورځې ذهن نه کېږي د شپې سبق ته راځي. تاسو خیال را استاسو په ایمان ووایي چې پیریان غوندې مخلوق هم خپل قوم ته دعوت ورکوي چې انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی للرشد. داسې قرآن مونږ واورېدو چې هغه سړي ته د سمې لارې هدایت کوي. نو قرآن کریم واحد کتاب دی تر قیامت پورې چې دا رائے نجات دی، دا رائے هدایت دی، دا د هر مرض علاج دی. واحد کتاب نورس نشته. په علماء متکلمینو کې یو ډله ده چې هغې د هیڅ شي په وجود باندې قائل نه دي. هغې عقیده دا ده چې لا موجوده الا هو، موجود هیڅ نشته مگر الله دی. علما ورپسې راغلي دي چې دا تاسو وایي دا کائنات دا ځمکې او اسمانونه او فلان فلان خو چې ډېرې تنکړي دي. هغې ورته وایي چې داسې وخت وو په دې کائنات چې هیڅ نه وو، الله وو که نه هیڅ نه، ځمکې وې نه اسمانونه وو نه بني ادم وو نه پیریان وو هیڅ نه، صرف الله. او دا الله تعریف څه دی؟ ما لا ابتدا له ولا انتها. الله نه ابتدا لري او نه انتها لري. دام نشي ویلی چې هغه کوم وخت دی چې الله پکې نه و، داسې نشته. هغه کوم وخت دی چې الله به نه وي، دا نشته. نه ابتدا لري او نه انتها. دا د عقل نه بار خبره ده. نو چې هر کله الله ابتدا او انتها نه لري او هیڅ نه و او الله و هیڅ نه، نو الله پخپله نه دی ویلي چې کل من علیها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام. سچ تاسو ګورئ دا به ټول فنا شي. دار سبق اذا السماء انشقت يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا. اسمان به ټوکړي ټوکړي په دې ځمکه را پرېوځي، سپوږمۍ به ماته شي، نور به مات شي، ایس ارث به ختم شي، بله ځمکه به وغوړېږي. دې دپاره ابتدا به څه؟ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها. په ځمکه کې چې څومره اثقال او دفاعین دي ځمکې ته به حکم شي ټول بار کړه. بني آدم به راور پاس عزیزان دی کې به یو ډله د خنزیر په شکل کې راپاسي د دې ځمکې مختلف شکلونو کې به دنیا راوځي. یو ډله به د خنزیر په شکل کې ابا کومه ډله چې بے غیرت ای. او بے غیرت چا ته وایي چې دی ولاړی او ښځه یې پردي سړي له لاس ورکړي. وایي په ایمان زموږ ملک داسې دی که نه؟ دی ولاړی او ښځه یې صدر بوش له لاس ورکړي، دی ولاړی او ښځه یې واچپۍ له لاس ورکړي. دا خلق به په قیامت کې د خنزیر په شکل کې راپاسي. الله دے امان رکھے، اللہ دے امان رکھے. عزیزانو بیا دا یو ورځ به څومره یې کان مقداره 50,000 سنه. د دې یو ورځې مقدار به 50,000 کاله. اوس کوم 50,000 کاله؟ د هغې یو کال به د دې دنیا د 50,000 کالو عمر
یوه میاش به د دې دنیا د میاشتو د 50 زرو میاشتو مری یوه ګنټه به د دې دنیا د 50 زرو ګنټو مری نو کروڑونه کال شو کړ ها جی کروڑونه کال کروڑونه کال به یوه ورځ او دا دنیا به ولاړ دانور به یو نه زاد زمکه د پاسه زمکه بلان دی د تانبی وی لان دی به زمکه پونه وخت توي او پاس به انور د مازغه د اوریجو په شان فټ کیږي داس په دغه وخت کې یو ډاله داسي وی چې هغه به د الله د رحمت د سوري لاندې ولاړ دا ورځ به دومره اوږده په هغه چای چې چا د دنیا ورځې په بیدینۍ کې تیرې کړي چا د دنیا ورځې د الله په بغاوت کې تیرې کړي چا د دنیا ورځې د الله نه لرې تیرې کړي دا ځمکه ورځ به په دې خلکو ډېره اوږده او په نیکانو به دا ورځ دومره وي لکه څومره وخت چې په دوه رکعتو نفلو لیږي دو رکعتو نفلو عمره وخت به په نیکانو دغه ورځ ټک پړک کې به بس کار خلاص شي نو د دې وجنه عزیزانو دوه سیزونه دي چې دی نه ځان ډېر لرې ساتی دوه شیونه یو غرور غرور ځان ته ویل چې څه دا زه ټکې دا دومره خطرناک دی چې د دې سه انتها نشته په دې کائنات کې داسې څه شی شته چې هغه ووایي چې زه د خدای په مخ کې شته که بني آدم ووایي چې زه سیکنډ کې ختم شي زه یو د خدای د ذات سره جوړیږي الکبریا و ردائی کبریائیت چې دی الله وایي دا زما صادر دی زما په مخ کې ته څنګه وایې چې زه الله وایي زه خو زه یم که ته څه شی د شپې دوه بجې وې بوټو صاحب سره مې خبرې کولې د شپې دوه بجې ما ته وایي چې آپ لوگ کیا چاہتے ہیں مال اب تو کچھ نہیں چاہتے وچ نہیں بتائیں مال سر کامن ہے میں بات کروں وچاں مال آپ غرور کے بام پہ بیٹھے گئے اور علماء آپ کے جیل میں پڑے ہوئے تو آپ بھی کچھ نیچے سے اتر آئے تو بات بن جائے گی نا ماں تو میں مغرور ہوں بس رابرند مال غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اس سے ہو جاتا ہے پہلے اس کی کیا مثال ہے مالا یہ لفظ میجارٹی جو کہتے ہیں یہ میجارٹی ہوگی اور تم نہیں ہوگی دس ماں تو وہی جاب کس بات نے تو میرے دل کو اپیل کی میجارٹی ہوگی اور تم نہیں ہو میجارٹی شتا کا دیتے شو داریو زان تویل چی زو انجام ان کا فرعون گو رہی انا ربکم العلا بے وے نمرود گو رہی شداد گو رہی آمان گو رہی فرعون سلور سوا کالا خدای ویلو دان سلور سوا موسیٰ علیہ السلام تیوی چی خدای خوزیمہ تکم خدای را لے گلے نو no.